چې دا سروان دی دا زمونږ د سړی د خرابې دوه لپاره لوی سازش دی او دا هم سره ارزل شوی دی نو د بابړې واقعیم د هغې حالاتو نتیجه ده چې دلته زمونږ حکومت را لوران کړه نو چې مونږ هلته حوصله بینله چې مونږ ګټلی وو زمونږ حکومتو او په ما باندې هوارې ګولۍ ووریدې او ما حوصله بینله زه به په دې حوصله بیلم چې تا ما سره په الیکشن کې ټګي وکړه زه به نور هم تېره کېږم کاڼۍ چې مات شي نور هم تېره شي او تا صرف د دې دپاره چې کوم دی مخصوص خلک هغې له دې طاقت ورکړو او زه دې ورته پاتې راوستم دا زه څنګه ومنم چې په دې صوبه کې نن نیشنل پارټي نشته چې 15 سیټ وګټي پیپلز پارټي نشته چې وګټي مسلم لیگ نشته چې وګټي جمعیت نشته چې وګټي او ما مشمېره درګډې م هغه ټول وګټل چې د کم سړي د میاواله یو سیټ یو او نن هغې خلکو له چل نه ورځي چې چا برخې جوړې هغه په علاج نه پوهېږي ځکه چې هغه په دی کې نیم کړي دي اسټبلشمنټ به مخکې د خلکو خلاف چې ګیم کوو په شریکه به یې کوو نن په هغوی کې چې کوم دی دراړ دی نن اسټبلشمنټ په خپله نیم دی ځکه د ده په علاج نه پوهېږي ګنې علاج خو یې دا دی چې ورته وی وایي هېڅ مې نه دي کړي او وایي خبرې هم کوم او چا سره کوم سیاسیانو سره نه کوم هغې چا سره کوم چې چا ساتلی یم هلته خو پته دی چې چا بند کړی یم نو دا نن چې دا څه روان دي دا زمونږ غوندې هغه سپېڅلو خلکو ته چې زمونږ نیتونه هم صفا دي د دې خاورې سره هم مینه ده او مونږ د دې خاورې خدمت هم په ایمانداری کوو مونږ دې ته نه پرېږدي ګنې مونږ خو ورته ویلی شو چې دلته د باچا خان سفیان نه دی نن به په پاکستان کې د پاکستان صدر نو وزیر اعظم به نو نن به چې کوم دی دلته ګورنر نو دلته به وزیر اعلی نو د آرمی چیف به نو دلته به د دهشتګرد حکومتو نشنلیانو چې ورته میدان کې ودرېدل او دلته چې کوم دی نن که دې وطن کې څوک برید تاوی دا د نشنلیانو د برکته تاوی ګنې دی ته خوسم دی ورته شل ورځې انتظار کوي بیا تیاری کوي بیا ټینک راولي بیا توپ راولي او د باچا خان سفیان په تش لاس جنګېده داسې ازمري به د کوم ځای نه پیدا کړي دی به ماته وایي ما هلته اپرېشن وکړو نن دې اپرېشن هم نه منم تا دوی ښه اپرېشن وکړو دهشتګر ختم نه شو نو زیات شو دا ستا څنګه اپرېشن دی او زما خلک پکې چې کوم دی خوار شي زما خویندې میندې شهیدانې شي زما بچي شهیدان شي زما سکولونه ختم شي زما حجرې ختم شي زما جوماتونه شهیدان شي او خلک ای ډی پی شي او دهشتګر نه ختمیږي او بیا زه ستا مذاکرات هم نه منم ځکه چې ته مذاکرات کې هم پټګی کې ته مذاکرات وکړې زما خلک ای ډی پی شي دهشتګر نور مضبوط شي او بیا وایې چې کار برابر شو دې ځله مونږ څه وایو عوامي نیشنل پارټي زمونږ سټنډرډ پالیسي څه ده مونږ نه د دوی مذاکرات منو نه چې کوم دی نو اپریشن منو په دې کې پښتانه تباه کېږي دی به کینې او ما تباه لوی چې د څه دپاره ته چې کوم دی نو دلته میدان ته روځي اپریشن کې نو ولیکې مذاکرات کې نو ولیکې دا ټګي به ما سره نه کې ته به خپلو کې کینې او اعلان به وکړې زه به اپریشن کوم نه دوی اپریشن کې پښتانه تباه کېږي په قیمت یې درسره نه منو مونږ چې کوم دی نو دې ته او ستا مذاکراتو کې هم دا پښتانه تباه شوي نه منو یې سره دا ستا ته خو د دې قوم تنخوادار یې او چې نن درته عمران ویلی شي نو دا مونږ نشو ویلی عمران تا ساتلی و دا ستا مړز دی نو ستا مړز چې نن تا پسې چغې وایي نو مونږ خو د باچا خان د دومې ملنګان یو ستا غوندې چې اسمان نه راشي اسمان نه والله که رانه دلته ټینګ شو راشه چې کوم دی په مقابل چوکور وباسئ چې مونږ د باچا خان سفیان یو چې خپلې پختۍ ماتې شي او که دې پښتنو ته حکم کړی وی هغه وخت به ستاسو علاج شي دې بابړه کې چې کوم ظلم کړی دی او مشرانو حکم کړی وی هغه وخت به ستا علاج شي ته په ما سور سور ځکه راځې چې زه ته د ورورولې خبرې کوم زه ته د ایماندارۍ خبرې کوم زه ته د تشدد خبرې کوم او دا هغه سړي په علاج نه پوهېږي چې نن امتا جوړ کړی دی او په جیل کې دی او په علاج یې نه پوهېږي مونږ که خدای کړي خیر یي دا چې دا زمونږ کومه سختي ده اوس یو بله سختي را روانه ده دا چې دی وایي زه اپرېشن کوم دا اپرېشن دی نه کوي اپرېشن خو ولاړ نه دی کله اپرېشن ولاړ دی چې دی وایي زه کوم دی دې ماته وایي زه نن د دې چارسدې نه دا خبره کوم چې اپرېشن ولاړ نه دی که دی وایي چې ولاړ دی ماته دې وایي نو چې ولاړ نه دی اعلان ولې کې اے پښتنو دا ځکه اعلان کوي او په کومه بانه اعلان کوي یو بانه غټه بانه دا ده چې چین وایي چې سی پیک جوړوم او د شتګردۍ نه وته خطره ده نو دا سی پیک جوړول غواړي نو د شتګر ختمو نو د ټول سی پیک خو ټوله ایسه چې کوم دی پنجاب کې ده او په پنجاب کې اویا کاله دم تنظیمونه دي نو چې په پلار کې نیمان نو اړم شو تا هلته وکړه اپریشن د شتګردي او د شتګرد به چې کوم دی په پنجاب کې د پنجاب د شتګر چې نه زما په علاقه به د شتګردي نه و د پښتنو د شتګرد او استاد چې څوک دی نه پنجابي دی ماستر مایند چې څوک دی ا پنجابي دی مونږ سره ټګي کوي ستا
سومره مشرانو سابقار می چیفانو منلدا چې دا مون تیار کړی دا دشتګر چا تیار کړی دلته چې کم دینو رالن نو دا مهاجر د مهاجرو نه مجاهد شو او ترکی کوله کوله نو اخیره کې تعریف شو او ټینکم چل چلی توپم چلی راکټ لانچرم چلی دا وته چوخول دا چې د پاکستان دننه تاسو ټریننګ نه ورکولې او تا د امریکای ډالر نه خوړې دا دشتګر به کم دینه راتله دا خو جوړ کړی تاسو دی او ننی ما ته وچه ختمه که او پا زما پا وینه ختمه وی زما ده سر تیره خدای مکی دنیا دیره چه ختمه ده پنجاب نه شروع که بیا پس داغی چه کم دینو نور خبر بکی که داغی نه بغیر دا خبر نیشت او مونگ با پا اعتماد که لی زمونگ نموراد سو ده پختانو پا خور با پریشن کی گی پختان اعتماد که والی که مونگ سٹیک هولدر دیو او آیا را تا تا امریکی نینی ویلی چین بانه که چین غریب کو سی پیک شل کالو شو سر تا نرز چه کشپشی شی ادریگی اغیت خوستا سنیت خړ دی امریکای درته ویل دی امریکای اوه بلما پختنورونو تاسو په سیاست کې زمونږ نه معتبر یی په دې پاکستان کې چې رښتیا څه خبره کیږي د امریکای نه بغیر چې کوم نه کیږي دی وای چې اوس هغه دلچسپی ختمه ده نه امریکا څه وای پاکستان ته وای پاکستان نن ټی ټی پی یادای کنه نو نن د سواد ته چې کوم دی 15000 کسان راواوړل سلورم ورځ د 15 ایساری کوي کنه چې راواوړل ویني نه په سترګو تخکاری نه راړی سو لار څوک ورکی جمع کوي سو او بیا به زه دا دشتګر ختمم نو ما به ختمې زما کور به ولي زما باندې به راخیږي ستا په نیت نه ستا په فیصله مې شک دی ته یو ځل بیا د ضیاالحق غوندې د امریکې په ډالرو د پښتنو وینې تویې مونږ چې کوم دی په هېڅ قیمت د پښتنو وینه په مفتو تویول نه غواړو مونږ چې کوم دی دې ته نیغ ولاړو خپله خاوره به ګټو خپل ځان به ګټو او خپل کام به ګټو ګرانو ملګرو دغه وخت دی چې دا کومه خبره زه کوم دې ته به قوت ښیو افرادي قوت به دې ته ښیې چې ستا سره طاقت وي نو ستا به خبره خل مني پارلیمنټ نه خو یې زه وښکم دړندو سترګو یو ښکاره پکې سینټ ته چې کوم دی نو زمونږ مطلب چې ایمل خان لاړ خو یو بل وښکاره له خدای را کړې ده د باجوړ سرباز ګرانو ملګرو په هغه ځي کې هېڅ امکان نو جومات اسلامي خپل هلته پوره زور کو خپل وټم شته هلته چې کوم دی نو زمونږ هدایت ترور شهید شو ای سره د خلکو همدردي هم وه پی ټی آی په هغه وخت کې یو شوه مونږ وایي چې خدای خیر زمونږ ملګري چې الیکشن ګټلې زمونږ په بیانیه چې ایمل خان په سینټ کې کومه کړې ده او زمونږ په دې ایمان تیرور باندې چې مونږ امن غواړو هېڅ قسم ته دهشتګردي اپریشن نه منو ځکه پښتنو په مونږ غیرت کړی د باجوړ سیټ چې کوم دی مونږ په نره باندې ګټلې که څوک یې په رښتیا الیکشن کوي نو د باجوړ غوندې انجام مونږ چېرې ګټلې هلته نه دی دې ظلمو ګټلو د پښتنو دومره مینه ده خو چې چېرته زه ګټم او هلته ته زما شا راکاږې او خپې مې راکاږې او ته زما شا لګې زه ماشوم یم هر ځل به چې کوم دی نو ته د خپلې خوښې کارونه کوې هر ځل به د خپلې خوښې ریزلټ وباسې دې ځله ته مونږ په میدان ولاړو دې سره کار نشو چې اسمبلی ته ځو که نه ځو ستا بدماشي په دې ملک کې نه منو بدماشي به د دې پښتنو منې او د دې کام به منې او د دې خلکو به منې د دې ټولو واقعاتو نه تاسو ګرانو ملګرو خبرې اوس د دې اراده چې کوم ده دی څه وایي داعش دی په افغانستان کې هلته چې کوم دی نو القاعده ده هلته چې کوم دی نو ټي ټي پي ده او هلته د افغانستان خپل حکومت چې کوم دی په خپله طالب دی دا د دې خبره ده نو دوی ته څه وایي تاسو ته هم تکلیف دی خو دوی ته هم تکلیف دی دوی ته څه تکلیف شو چې په اسرائیل باندې د ایران راکټې راغلې نو په دغه وخت کې روس هم وایي که ایران ته چا څه وایي زه به میدان ته راځم نو یې افغانستان هم چې کوم دی نو هغه یې وایي چې مونږ به د ایران سره په دې کې د اسرائیل خلاف ولاړ یو امریکایي وایي چې دا خو ما دلته ځان له لوبه کوله شیخو بیخي خطا شو نو هغه اوس دلته راځي او یو بل ګزار کوي په افغانستان او دا بارډر یې خالي کوي جنګ ته چې کوم دی ځان تیار دی او زما په خاوره جنگ کوي لهدازه د هغې د تیارۍ دپاره امریکې سره خبره شوې ده او چې په بنو کې واقع وشوه نو په واقع کې چې کوم دی دا خبره وشوه امریکې طرف نه چې دا کوم دهشتګر راغلي دي نو د پاکستان او زمونږ خپلو کې لا معاهده شته مونږ د دهشتګردۍ خلاف یو ته خو تښتېدلې امریکا تښتېدلې نه وه اشرف غني وته سم لو لکه چې سړی ته د قربانۍ چرګه لالی او هغې سره په دوها کې خبرې وکړي الکه چې ته خبره کې د بدبخته بچیا نو جرګه چې د چا په منځ کې نو چې کوم فریقین دي دواړه کې نو که څنګه جرګه ده چې تا فریق کې نه نو نو ستا انقلابیان بدی شو ستا جمهوری خلک بدی شو ستا نن چې کوم دی ستا د خپلې خوښې طالب ناست هغې هم بدی شي ته په ټول عمر زما وینه توې او زه پاکستان ته هم ویم چې تا خو هلته خپل سړی ولېږلو فیض امید او هلته چې کوم دی نو کپونه څکل چې دا توره ما کړه نو چې اوس دې راوستل ټینګ شه وته که اوس خو ته د ټینګې نه
دا ټول میدان دوی تیار کو اوس د دې لپاره تیاری چې دا اٹک نه باخوا سنکیږي او دلته به ټول گیم کیږي او افغانستان او د دې ترڅوب دا به د امریکای زکه چې دلته د امریکای اوس خپنه لګي خفا دا چې صفه بنگلاديش شوشو دا امریکایو د بنگلاديش زنور تفصیل کې نظم زکه چې دا زمو مرکزی پالیسی سره تعلق لري خو هغه کنده هغه لاس ته زفه تفصیل کې نور نظم او بانګونو من تر غوغه شو د دې په حواله ز ګرانو ملګرو دا خبره کوم چې کدا دلته کوم حالات دي تاسو به د بابړې په ورځ چې سبا مونږه خپل تور سره جاړو وایو چې مونږ سره الیکشن کې ټګیو شو زما سره د پاسه چې کم دینو یو زر شهیدان دي او دی خیبر سره کنه چې زما مر شهیدان وسره او دی وای کنه چې مونږ د شتګردۍ دومره مقابله کړې نو کنن ز خپل شهیدان په دې طریقه منظم چې دا ما سره په دې علاقې کې کوم ظلمونه شوي د دې بدل بالم نو بدل دا دی چې زه په ګڼ تعداد کې روزم زما دا یو د عوامي قوت دا داری خبر علاج که باچا خان رو خوشحاله وی که د ولی خان رو خوشحاله وی که اسفندیار خان چې بیمار دی خدای دې ولې صحت ورکړي هغه خوشحاله وی او نن کمال خان زمونږ مرکزی صدر دی هغه خوشحاله وی او که د خدای خدمتګار او شهیدان رو خوشحاله وی نو تاسو په ایماندارۍ سره بچی وی او که خپل وی او که هر څوک وي په ګڼ تعداد کې راولئ چې پته ولګي چې چارسده نشنلیانو ده دا چې کم دینو د سرو سرخپوشه ده او دا د سرې جنډې دا ورځ د دې لپاره ده او دا زه د دې ضلې د تنظیم مشکور یم او دا زه چې دا نن دا کوم پروګرام دی دې کې د ایمل خان خپل خواهش هم شامل دی چې دا دې په ډېر مضبوطه پیمانه باندې وشي او زمونږ دپاره هم د کریډ خبره چې مونږ د دې ځینه شروع کوو لهذا ګرانو ملګرو دا خبره خو راسره منی کنه چې دا زمونږ د امتحان وخت دی په ګڼ تعداد کې به خلاصیږو که نه مونږ په باجوړ کې پاسونونه کول نو خدای برکت راوستو مونږ په سواد کې پاسونونه کول پاسون مراد دا چې ټول خلک به راپاسو او زه د چارسدې ټولو خلکو ته اپیل کوم چې په ګڼ تعداد کې راشئ که د خپل سر خیر غواړئ که د خپلو خویندو میندو عزت غواړئ که د خپلو شهیدانو عزت غواړئ آیا تاسو ټول به چې کوم دی په خپله خوڅه نور خلک خوڅه چې هر هغه کس چې ستاسو په دار اختیار کې هبه راولئ انشاءالله لاسونه اوچت کوئ بانګونه وایي خدای شته ګورې او د میاګیره تزار به درته وکړم لاسونه به م بلکل دویم لاس هم اوچت کوئ دویم سم اوچت کوئ سم او خیر دی بانګونه وایي د شهیدانو دپاره یو غربه وایي چې دا خلک یې واورئ زه ګرانو ملګرو ستاسو د دې پروګرام چې ډېر په منظمه طریقه وشي زه ستاسو ټولو ته مبارکباد پیش کوم او چې دا پروګرام کامیاب شو انشاءالله تعالی دولسم به ډېر زیات کامیاب شي که خدای کړي خیر او مونږ د دې لپاره په مردان کې هم جلسه ایښې ده هغه په بله ورځ ده ورسره م چې کوم دی نو بیا په سواد کې ایښې ده بیا هم په پېښور کې ایښې ده او دغه رنګ چې کوم دی په باجوړ کې مې ایښې ده نو دې ته هم ګورئ چارسده زمونږ مرکز دی هم د سیاست مرکز دی هم د مشرۍ مرکز دی هم چې کوم دی د غیرت مرکز دی هم د شهیدانو مرکز دی او بابړه د دې چارسدې بابړه ده نو دا به تاسو په ډېر زور شور سره چې کوم دی نو روزئ او کاش چې زه د دې بانګ دا منځ کې نه وی نو تاسو ته به مالک د پابې زمزم ته ټول لمبولي او دا حسن حسین جړه به مې ته کړې وه چې بس دی راځئ تازه شئ تر کومې به دا زخم څټو چې مونږ بیللې ده یو وایي مایوسي هېڅ مایوسي نه ده کوم سړی چې تهی مایوسي ده پوه شئ چې په ده کې چل دی هېڅ مایوسي نشته مونږ شل ځل بیللې ده او شل ځل هم ګټلې ده او میدان ته راوتي دا تخم به بیا راځلیږي انشاءالله دا چارسده نه دا پښتونخوا به چې کوم دی نیشنل پارټي ګټي او دلته به چې کوم دی خپل حکومت جوړه زه ستاسو د ټولو شکریا ادا کوم د تنظیم شکریا ادا کوم د پارټۍ شکریا ادا کوم د ملګرو شکریا ادا کوم نومونه ځکه نالم چې نوم کې لږ مسله یو نیم پاتې شي ګینې ډېر حقدار پکې شته نو د ټولو شکریا او په دې د نجات غواړم وایي که خازش نیمې په قبر وي ولاړې که خازش نیمې په قبر وي ولاړې که غلام مړم راځئ توکۍ پلاړې چې په خپلو وینو نیم لمبېدلې په ما مه پلیتوئ د جومات غاړې چې سوری سوری مې فوج د دشمن نکو مورې ما پسې په کم مخبته جاړې یا به دا بېننګ مل باغ عیدن کړم یا به کړم د پښتنو کوسې ویجاړې